Assalamu alaikum, grand mimaru, eu pe Rabia. Dr. Maaz, stau pe khidmat ke hazir de. O grand dostano, umed darab che khabai de zindagi pe kha, de jun pe kha, shobo ke bai khushal bai. O Allah pak khushal, kamran, o kamyab lara. Sanga che mung po silsekal topic shuru kade po pukhto ke mung de lecture record kol koshish kade no. مګ تیر لیکچر کې د مایټاسیس په اړه کې ذکر کړو بیا یو څو پوینټونه دي چې زما ذهن هم دا غواړي چې سچې به دازو دوی مطلب سټوډنټ ته دا خبره چې دا زه کلیر کوم چې څومره ویورز دي چې دوی ته دا پته ولګي چې اصل کې پر ریالټی کې یو دوه ټرمینالوجي یو ته موږ ریپلیکیشن وایو یو ته موږ ډوپلیکیشن وایو دا په اصل کې څه شی دی چې دا وپیژنو ځکه دا دي دا سره ریلیټډ دی نو ما دا څه سوچ کوم چې راشه یو بل شارټ کټ یو ویډیو کلیپ جوړ کړی چې په کې دا پوینټ کلیئر شي صحیح ده موږ راځو ریپلیکیشن ته او ډوپلیکیشن ته نو د دې په پیژندو نه مخکې به تاسو موږ سره اوسئ چې دا څه شی دی په ریالټي ما یو خبره کړې وه د سلسله کې تر اوسه ما ویل چې کله زموږ سره سلسله ته سټارټ کیږي نو په ابتدا کې زموږ سره سنگل کروماتید مټیریال یا سنگل کروماتید باندې هر کروموسوم چې دی دا مشتمل دی صحیح ده او موږ چې په هر سن کې موږ چې ربیا کړو د جی 1 پیس نه تیریږي نو دا سنگل کروماتید موږ چې کړو د اس پیس تر راشي نو په اس پیس کې به یو خبر یاد وساتي په اس پیس کې هغه به زموږ سره یي چې کوم دی هغه به زموږ سره په اس پیس کې به زموږ سره څه کیږي په اس پیس کې به زموږ سره ګوري په اس پیس کې به زموږ سره دا ډی ان ای چې کوم دی کنه دا سنگل کروماتید چې کوم دی دلته که تاسو وګورئ یا فار اگزامپل زه هم چې دا زما سره یو کروموسوم دی سمپل د سمپلیسټي دپاره د اصل کې ریالټي کې داسې دی خو زه د سمپلیسټي دپاره داسې یادم چې دا زما سره یو کروموسوم دی صحیح ده دا کروموسوم داسې دی لکه داسې کروموسوم نمبر 1 دی دغه شل به د ټولو کروموسومي داسې کروموسوم نمبر 1 دی اوس دې کروموسوم کې تاسو کومه سټارټ یو خبره کړو دا به موږ د سمپلیسټي دپاره داسې جوړ کړو صحیح ده دا به سره د والي دپاره داسې جوړ کړو په دې کروموسوم کې دننه څه شی دی نه صحیح ده نو یو څو پوینټونه زه تاسو ته کلیئر کول غواړم دا به د کلن د سره ډی ان ای دی خو تاسو ته ما ویلي چې ډی ان ای او د ډی ان ای سره دلته څه پروټین مروټین یا به ته موږ هیسټون وایو هغه رایوځی شي نو هغه موږ څه جوړ کړي کروموسوم جوړ کړي صحیح ده د دې سټرکچر ما آلریډي ایکسپلین کړی دی اوس مې دا ویلي چې دا کله دلته راځي راځي نو په دې ځای کې موږ وایو چې هر کروموسوم چې دی هغه خپل دا چې کوم دی کنه دلته کې کروموسوم هر کروموسوم چې دی هغه په سنگل کروماتید باندې دا ټول بازو چې دی ته موږ څه وایو ته موږ سنگل کروماتید وایو صحیح ده کروماتید صحیح ده سنگل کروماتید مچ دي ته موږ سنگل کروماتید وایو نو د سنگل کروماتید مطلب هر کروموسوم په سنگل کروماتید باندې مشتمل دی سنگل کروماتید کې دننه یو ډی ان ای مالیکول پروت دی نو تاته کته ته ډی ان ای مالیکول موږ خبرو کو په هر کروموسوم کې یو ډی ان ای مالیکول دی نو که 46 کروموسوم دي زموږ سره فار اگزامپل موږ چې زموږ سره 46 ډی ان ای مالیکول دي صحیح ډی ان ای مالیکول دا سیل سمپلیسټی لپاره یو وڅه دلته کې خبره وګورئ په دې کې زموږ سره کروموسوم چې کوم دی دا به چې یاري کروموسوم کوم وګورئ چې دلته زموږ سره کروماتید مقدار ډبل شو د کروماتید د کروموسوم مقدار نه دی دا به شوی سره د کروماتید مقدار لا به شي خو د دې مقدار د ډبل دو په بیکګراوند باندې موږ وګورو سره د 2.2 د تاسو ته ایکسپلین کوو ریپلیکیشن څه ته وایي چې کله ډی ان ای ولګي او پیرنټ ډی ان ای خبره ما تاسو ته کړی و دې ریپلیکیشن درته صحیح ده چې دا پیرنټ ډی ان ای ولګي دا صحیح ده په ابتدا کې یو ډی ان ای دی او دا ډی ان ای کوم یو دی دا اوس فار اگزامپل دا کروموسوم چې ول دلته راغلی کدې زه د سمپلیسټي باندې دلته یو بل کروموسوم جوړ کوم صحیح دا کروموسوم راغلی او په دې کروموسوم کې دنه د فار اگزامپل دا موږ د سې جوړ کړې واسه کې دا د سې خو دا سمپلیسټي د باندې دا کروموسوم نمبر 3 دی اوس دا موږ ګورو چې دې سې چل کوي په دې کې چې دنه کوم ډی ان ای دی د ډی ان ای سره څه تر کوي کار کوي صحیح نو دا چل دی چې په دې کې دنه چې کوم ډی ان ای دی نو دې ته موږ پیرنټ ډی ان ای وایي صحیح دا پیرنټ سټرین دی نو دې بل دې ډی ان ای سره کوي دې بل دې ایگزیکټ کاپی واسي هو به هو دې بل دې ایگزیکټ کاپی نه پل کوي صحیح چې دې کړه دې ایگزیکټ کاپی نه پل کوي نو دا یو خبر وتا سو یاد وساته نو دې بل دا ډول سټرین چې دې دا یو بل نه جدا کی صحیح دا دا سټرین دا یو بل نه جدا شو دلته کې څه چارې شو چې بل ډی ان ای پولیمرایز انزایم راغی دا به ان شاء الله یو کمپلیکیټډ دا ولې به موږ ان شاء الله لیکچر تیارو نو چې دا ډی ان ای پولیمرایز انزایم راغی او دا سټرین چې کوم دی دا سټرین څه کو دا سټرین چې کوم دی د سره نوې سټرین جوړ کو صحیح ده ته موږ سیمی کنزرویټیو ماډل وایو نو په دې کې اوس خپل ډی ان ای ډول کو ډی ان ای مونډل تاسو شو که
په دې ځای کې تاسو څنګه کوئ دلته کې زموږ سره د چالو شي چې د ډینې اماؤنټ فار اگزامپل دلته د 46 ډینې مالیکول دلته کته وګورئ په هر ګوره هر کروموټیډ چې دا بچونه هر کروموټیډ ته یو ډینې دلته 92 ډینې مالیکول چې څنګه چې تاسو مو ویل دلته کې زموږ سره کروموټیډ هم شو 92 دلته کې کروموسوم هم 46 کې هو کروموټیډ سره 92 دي ولی اوس ګوره چې کله د ډبل کو د جی ډبل یو په نتیجه کې بدل شي چې روکی دلته کې بدل دي سره هیسټون پروټین را میلاو کی او چې کله دې دې سره هیسټون پروټین را میلاو کی دا ډی ان اے په دغه دارا غدا کم ډی ان اے دا ډی ان اے چې کم دې دا غزول ډی ان اے داړو دا غزول ډی ان اے چې داړو دا دوه نیمه ډی ان اے چې پیدا شو دا نیمه ډی ان اے دی وزن په دې طریقه کار باندې سکی په دې کې ځان په دې طریقه کار باندې سکی ارینج وکړي چې ځان په دې طریقه کار باندې ارینج کو نو دا دوه سیستم کروماتیډ وروشي وس ډی ان ای ریپلیکیشن سی چې کله زمون سره یو پیرنټل ډی ان ای چې دی لګا مون دی دوړ ته ډاټر ډی ان ای وي سو دوی ډاټر او دا سی وی کنزرویټیو ماډل ډاټر ډی ان ای نو ډاټر ډی ان ای کیسه چلی چې کله زمون سره دا پیرنټ ډی ان ای چې دی خپل سترین جدا کیو دی بالکل څه چلو کی هو به هو سیم ریپلیکا سیم پروتوکاپی سیم نه کولو باسي دی ته مون ریپلیکیشن وي وس ریپلیکیشن د څه لپاره لازم یو ریپلیکیشن د ډوپلیکیشن لپاره لازم وس ډوپلیکیشن څه ته وي چې کله د ډی ان ای اماؤنٹ څه شو ډبل شو چې د ډی ان ای اماؤنٹ ډبل شو په نیوکلیس کې د نن نو دې ته بیا موږ سوي دې ته موږ وي خدا د چا په وجه باندې د ریپلیکیشن په وجه باندې زموږ سره سو شو ډوپلیکیشن شو چې کله ډی ان ای ریپلیکیشن هو به هو کافی وستا صحیح ده او هغه چې چې لوګو هغه هو به هو کافی چې کوم دا هغه زموږ سره ډی ان ای سکو ډینې سکو مطلب دا چې ډینې ډوپلیکیټ شو د ډینې اماؤنٹ چې په نیوکلیس کې لاندې کړم به 46 ډینې مالیکول فار اگزامپل په هر کروموسوم کې یو ډینې موږ زموږ سره چې شو اوس موږ سره 92 ډینې مالیکول را لو په نیوکلیس کې د ډیویژن نه لښان تک مخ کې صحیح اوس دا خبره یاد ساته دا خبره وا اوس بل خبره دا چې په دې کې بنیادی فرق به څه کېدې شي چې ریپلیکیشن چې دا زموږ سره صحیح دا یو خبر به یاد ساته چې دا زموږ سره اگزیکټ کاپی چې کوم دی دا به اوریجنل اگزیک کاپی وي او پیرنټل سترین صحیح ده پیرنټل دا به هو به هم دا شانی پیرنټل سترین خود دا ډوپلیکیشن چې کوم دی نو ډوپلیکیشن کوم څه چې لري ډوپلیکیشن زمون سره اسی شي ډوپلیکیشن زمون سره کاپی چې دا زمون سره اگزیکټ کاپی کې دی شي اگزیکټ کاپی صحیح ده او دا ار ناٹ دا اگزیکټ کاپی کې دی شي یا نن کې دی شي د دې وجه سره دا زمون سره اگزیکټ کاپی نه هغه څه وجه ده د دې ترډکشن تک ایکسپلین کو فار ایگزامپل دا زموږ سره یو ډی ان ای ریپلیکیشن یا فار ایگزامپل زموږ سره دا یو کروموسوم دی صحیح ده یا دا سیمپلیسټی دی د جوړ دا زموږ سره یو کروموسوم دی صحیح ده او د څه لپاره د سیستر کروموسوم پیدا کوم په دې کې دا نه دا ډی ان ای چې کوم دی کنه اوس دلته کې ول د چې سنگل کروموسوم د کو فار ایگزامپل دلته مونږ وایو نو چې سنگل کروموسوم نو چې دې سنگل کروموسوم ډی ان ا کله ریپلیکیشن کو چې د دې ډی ان ا ریپلیکیشن کو نو دې د وجه نه دلته کې زمون سره د کروموټیډ سو شو د کروموټیډ نه مطلب د کروموسوم ډوپلیکیشن شو نو کروموسوم به بیا د موږ سو چې ډی ان ا اماؤنٹ سو شو ډبل شو نو دې تم ګرځه کړ ډوپلیکیشن مو چې ډی ان ا اماؤنٹ سو شو ډبل شو نو د دوه سیستر کروموټیډ پیدا کو سیو خبره اوري دا زمون سره چې کوم دې کوم دې ته وګورو نو دا زمون سره اوس دا به هر یو کروموسوم سره دا چل کیږي صحیح ده نو دا زمون سره هو به هو کاپی ان دی وبل کې دی شي خدا نن کې دی شي لکه څنګه دا به انشاء الله په میاسس کې تاسو ته په ډیټیل وایي لکه فار ایگزامپل دا یو بل کروموسوم دی چې چلو ځان ریپلیکیشن کو چې کله د ریپلیکیشن کو د دې ریپلیکیشن دوران دی کوروس دا د ریپلیکیشن کو صحیح ده دا اگزیکټ کاپی وست اوس د اگزیکټ کاپی چې کوم ګورم دلته کې زموږ سره د چالو شي چې یو بل کروموسوم په خوا کې لري دا کروموسوم نمبر 4 دی صحیح ده مثال په تور باندې او دا کروموسوم نمبر 5 زو واړه نو د خپل ډی ان ای سکو د خپل ډی ان ای چې کوم دې دا ریپلیکیټ کو صحیح ده نو چې دن دا اماؤنٹ یا دا ډی ان ای خپل ریپلیکیټ کو نو دلته کې یو خبره یاد ساتي دلته کې اکثر د چل کیږي چې دا کروموسوم چې کوم دی د خپل د دې ماټیریال تبادله کولای شي صحیح دي ته مون کراسینګ ورو دا مون وای نو د چې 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 دا سم ماټیریال چې د دې نه هغه جنټیک ماټیریال چې دې نه کبا هغه د تر شي صحیح ده فار ایگزامپل یا په دې ځکه راشي وړي وړي دا د هغه د تر وړي دا هغه شي د تر وړي صحیح ده د دې د هغه د تر وړي دا هغه د تر وړي نو د تلګه وکړې چې کله زموږ سره دا ډوپلیکیشن خوش وړي ډوپلیکیشن په دوران کې چې کوم دی ما تاسو ته ویل چې زما سره اگزیکټ کاپی کې دي شوی مې جره څنګه وي چې اگزیکټ کاپی کې دي شي لکه اوس په کوم ځای کې زما سره کراسینګ ور نه دی شي نو زما سره اگزیکټ کاپی کې دي شوی نن کې دي شي ځکه
Și nu zic că chide și ci dau zonă să exact capi pati, nu știu, de că, for example, o stat îmi da fost cromosom, să iei cear număr cromosom, păi de cear număr cromosom, chide la linie, să iei da. O să dă la 5 număr cromosom, să lăsă ce lucruri o să facem 5 număr cromosom, să lăsă că dăm un disijul cu e de simplicity de bară, dar 5 număr cromosom de. O să iei 5 număr cromosom, să lăsă ce lucruri de digi tabadi la o plăză, o stat îmi, for example, dar o simplu pentru asta de sigur să am ce și e fără. Pe dizi că simt că o cădea cromosom ce le da cear, n-am rădat un păr red color bani jurul cu săi, dar nu se rădea cromosom și-o, au da cromosom ce cam de gana. Dar zi nu se rădea cear număr cromosom și-o, dar panci număr. Dântă o dăzi cearul cu pe dizi, că dăzi cearul cu ce dătă bade rău cu dântă, că zi nu se rădea panci ce cam de dizi n-au de dizi n-a. Aga să rădea pe dizi că vă mândi să jur. A zi nu se rădea blu rădea, săi da, da. Au dântă când nu se rădea blu rădea. O că te delta o gurină, avei să ce cam de-am vii dântă rapu cu o. Deci legi delta rapu cu o, nu de-am mângă viață o iudită, mă încrasim cu ori o iudită, nu să răsă isa delta rapu. A dize că ce te o gurim, să isa delta rapu a vaftă. Să-i da? Da, dize ta, ra transfer. Să-i da? Nu dacă ce cam de, de tipul văge mai nu-ți da ce cam de mata sută vece, duplication-ul pe la cromosom, duplication de gana, de că da sestru cum orice da sestru că da duplication-ul de duplication, dar da habara nu, adică de linia mount zahira habara ce da bărce de, cu tâltă de linia mount, dar da habara zăruri ne da, ci da linia mount ce le da de eu bine exact capi, dar eu bine exact capi, n-am și tie de, zică ce crossing word delta, că mă sali pe da, e să-i da, nu duplication, avut la ne simplu habara, zăma umi de tasul, bă da de greu pe sameci, că da tasul pe sameci, că ne razi, nu s-a da habara da o să. Și avem pe zonul replication și pe replication că vor DNA pe amount double key. Mătlă dar de har cromosom DNA ce cam de pe har cromosom că de dar cam DNA de avea amount pe și double băși. Vedeți, am încă replication voi vedeți, dar DNA pe exact ca cu băsi. Deci că replication și de replication pe voce vor duplication și am de DNA amount pe și double băși. De DNA amount pe și de te-o zbora har cromosom ce le pare că e de DNA două mari chile mă ajută. Vedeți, am încă duplication voi. Să o tăuim atasovi, de te-o zonul sara, pe dize că te simte unor DNA, eu molecule de linie să ia single cromosom ki au bela așa nici ia disoare roale nici ia dis linie molecule bai tot de exemplu să le linie mount să șur double și eu linie strand da și bai da și nu de linie mount ce sus mă dau dale pe eu sil ki nu pun ci ia dis ki nici pe eu sil ki linie mount double și eu dau zonă să bahan me linie molecule ci cum zic linie molecule dau zonă să jos să ia zămăm mid ce dar nu e ziat important topic o zămăm zrov ofte ce dată stau să refiecăm. Să mă umii de tasul la replication, duplication, pe bără că să ne s-au, mă tăpă, ca fi mai lumat pe zin că tasul tărăveli, au că ne-i poși, nu tasul pe cameră, să te poți scoare și să zic că confuze, un bă pâl ușiș cu mine și ala ce tasul a compoane. Pune ce tasul pe în hăte, în hăte eu tasul tăclip baiz juridii. No, în și-a dat, dacă e joa, bă mă tăcătem, mi-l-a vidi, dacă o tasul a mângă părtem, tăiem sără, dar cu. No, dar azi mângă lecțerul, în și-a dat, atunci lecțer, că vă mângă bia de miasis, dar nu topic sau topic ce dacă vreți urmă nu luând la un sparam pe două gânduri mi-a dat să te înșel de pe roman lecțer că va tăsutăm, mătlab da xabar anzove mă ci dar mângam pe două gânduri că pădiat să te iau pe roman lecțer că înșel eu pe rabia mi-l avigo osmul răcii jasat de luând la pama.